والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ما تاسو ته خبر عرض کړي و چې الحمدلله کې چن مباحث یو بحث په دې ال د الحمد کې دی او دویم په دې حمد کې دی او دریم بحث په لله کې دی، سلورم په نزله کې دی او پنځم په فرقان کې دی او شپږم په علی عبده کې دی. دا بحوث سته دی یو تن لرکه د الله بحث رستو په خپل کېږي، نو ابحاث خمسه پاتې شو. اول بحث پر الحمد کې دی ال کې الف لام عارض دی او دا حمد درجه د معروض ده، درجه د عارض مقدمه په درجه د معروض باندې، نو اول نه ال شو او دا غین رست شو حمد شو. اول بد ال خبرو کو نو ماوی الف لام اسمی چې په اسم فاعل اسم مفعول باندې داخلي او دا غرنګ الف لام حرفي بیا دی دویم بیا الف لام حرفی په څلور قسم دي. هغه الحمدلله تاسو په اوایلو د کتبو د نحو کې زده کړی دي. یو پکې تلامی جنسی دی، استغراقی، عادی ذهنی او عادی خارجی. دغه بچیا د حیا نور دی واستې نو بهر حال نو یو پکې دغه دی، لیکن دا الحمدلله تاسو تزدی او یو پکې تا هغه علما د علم بیان وای هغه وی الف لام په دوه قسم دي، یو د عهد خارجي د پاره دي او بل لام الحقیقتی. لام د عهد خارجي د پاره دي توای چې هغه معهود فرد متعین فی الخارج تور کسی شی اشاره ای، بیا غدا معهود په مخ کې ذکر صراحتن یا کنایتن یا په علم کې بیا علمان. فاولو ما عرض کړو چې ولیس الذکر کل انسان، الانسا کې الف لام دی او انی وضعتها انسا، التد انسا لفظ ذکر شوی نو کل انسا کې هم هغه انسا ته اشاره شو، نو معهود صراحتن او کله معهود کې نایتنی. مثلا ولیس الذکر نو الذکر کې الف لام دی، ادا مذکر مخ کې ذکر ذکر نه دی لیکن کنایتن خوده. ذکر بی بی محترم دا ویلیو چې زید بیت المقدس او بیت المقدس دا غیر پر آزادوم، نو دا غیر پر په تحریر د سړی کیږي او د الک کیږي چې هغه خدمت کوي. جنته خو بیرونی زینو کې خدمت کولای نشي د خپل ستر او د پردې تر مخه، نو دلته کنایتن دا معهود مخکې ذکر دے صراحتن. او کله علمنی لك خرج الشيخ خرج الامیر اذا لم يكن في البلد الا اميرا واحدا، کله چې په بلد کې امیر واحد نو خلق وي خرج الامیر یا خلق وي خرج الشيخ. خبره ختمه شو. بیا چې کوم لام الحقیقت نال هغه کی اشاره حقیقت ده، خدا حقیقت من حیث هی یا با پزمن د فرد غیر متعین کی وی یا با پزمن د افراد کی وی. نو چې پزمن د افراد کی وی نو افراد و یا استغراق حقیقی وی ورکی او یا با استغراق عرفی وی چې اشاره پکې تا حقیقت کې من حیث هی. مثلا الرجل خیر من المرأة، الرجل کې الف لام د پاره د عهد دی، توبه دا لام الحقیقت دی او دا لام الحقیقت من حیث هی مراد دی نو لام الجنس شو. او کفر د غیر متعین لک لام عهد ذهنی انی اخاف ان یاکله الذئب، او کدا حقیقت په زمن د افرادو کې یا ټول افرادی لکه ان الانسان لفی خسر، او یابا عرفان لك جمع الامیر الصاغه ای صاغه بلده. نو دا استغراق حقیقی عالم الغیب، نو الغیب کی
لام الحقیقت دا حقیقت په زمان د ټولو افرادو کې د حقیقتان عالم الغیب والشهادت او جمع الامیر الصاغه جمع ک امیر د زرګران نو د ټولي دنیا زرګران خو جمع کړي نه دي او جمع کول هم نشو مراد د خپل کې دي زرګران ته مراد الحمد دا الحمد دا حمد بین بحث ته په حمد کې دا حمد تشریح مکمل او د دې د اخوینو چې مدح او شکر به دا ورستو علامه موصوف په خپل کوي زما توان او طاقت د دنه زیات نه لري چې زه یو کما ایا داسې تشریح کوم چې دې نه کړی مونږ یو کو نه مونږ بدل د تشریح وضاحت په ما بعد کیو کو الا دوا خبرې دي چې هغه د دې ذکر کړي نو هغه به د ذکر کوم یو دا چې دا حمد مصدر دی او دا مصدر د فعل متعدی دی اپا مصدر د فعل متعدی کی شپږ احتمالات مصدر معلوم مصدر مجهول حاصل بالمصدر المعلوم حاصل بالمصدر المجهول مصدر مبني للفاعل مصدر مبني للمفعول فصارت الاقسام 6 تلسو شپږ مصدر معلوم ستوي هغه معنا حدثي توي چې قابل د نسبت فاعل ته خو بالقوه هغه معنا حدثي چې قابل د نسبت وی فاعل ته بالقوه لك حمد معنى استایل استایل نستایل معنی مصدری ده قابل ده نسبت تا فاعل تا خو بالقوه لا شروع شینه ما لدی توایسا مصدر معلوم مصدر مجهول دی توی چې دا معنی حدثی قابل ده نسبت وی فاعل تا او کمفعول تا مفعول تا او بالفعل کے بالقوه بالفعل کے بالقوه بالقوه سی شی بالقوه ندی تسوائی مصدر مجهول مثلا ادغه حمد به چې د قابل د نسبت مفعول تا خو بالقوه نو حمد په معنا د استایل کېدل څنګه استایل کېدل ختم شوه خبر حاصل بالمصدر المعلوم دیتا آغا اثر مرتبت وی په مصدر معلوم څنګه ستو چې په مصدر معلوم اثر مرتب شاغی ته وي نو اثر مرتبه په مصدر معلوم لکه هم په معنا د استاینا څنګه استاینا سره کوي بیا کنه ا جمله وی بیا کنه استاینا کوي صفت کوي کنه نو دې ته سوای او کو اثر مرتبه په مصدر مجهول نو دې ته وای حاصل بالمصدر المجهول حاصل بالمصدر او کداغه معنا حدثي قابل و د نسبت فاعل ته بالفعل نو دې ته بیا وای مصدر مبني للمفعول حامدیت یا تابو سره لګای او كقابل د نسبت و مفعول ته بالقوه ک بالفعل بالفعل ناغه مصدر مبني للمفعول محمودیت شي نو حامدیت زید را لگی شده چا صفت اوکا بالفعل محمودیت
د زید صفت اکڑے شو دے اس قائل شو د چادر د طرف نا بالفعل. نو حم مصدر دے د فعل متعدی. اب مصدر د فعل متعدی کے سو احتمال دی مصدر معلوم سے تو امیر سے اغا معنی حدثی چه قابل د نسبت دی فاعل تا بالقوه او کا قابل د نسبت و مفعول تا بالقوه مصدر مجهول او کا قابل د نسبت فاعل تا بالفعل و مبنی للفاعل او کا مفعول تا بالفعل و او اثر مرتبه پچا پا مصدر معلوم او اثر مرتبه پا مصدر مجهول حاصل مصدر. هنر است دی وربان پوشوی عرفان مصدر معلوم سے تو وی آغا معنی حدثی چه قابل د نسبت بھی فاعل تا او قبل فعل وا مبني او معنی حدثی چه قابل د نسبت مفعول تا بالقوه مصدر مجهول او قبل فعل وا مبني اثر مرتبه پچا باندې و مصدر معلوم او اثر مرتبه په مصدر مجهول. البحث الثاني شاء الله به موصوف نه ده کړه هغه داره چې دا حمد معنی مقتضیه په حمد کې سلور دي. معنی مقتضیه په حمد کې سوري یوی حامد یوی محمود یوی محمود به یوی محمود علیه. زبیر خسره ده ز حامد ما دے محمود دے خسره ده په مرتبه د حکایت کې محمود به په مرتبه د محکی عنه کې محمود علیه. نو حامد صفت کون کی ته وای محمود چې د چا صفت وکړي شي او خسره ده په مرتبه د حکایت او د تکلم او د تعبیر کې محمود به او ده په نفس الامر کې یقینا هم خسړېږي دا مرتبه ده محمود علیه. نو فرق په مابین د محمود به او د محمود علیه کې بالاعتبار ده ځکه دا فرق بالحیثیات ده او کوم چې فرق بالحیثیات دي هغه فرق اعتباری مدام فرق ده. واښوي به زید خسړې ده ماته سوی هغه زید ته سوی او خسړې ته سوی خو چې په مرتبه رچا کې واغستې شي او که په مرتبه د محکی عنو کې واغستې شي سو زره مې وې درې زره. الحمد دا بحث ختم شو. لله لله کې بحث نه کوم ذکر لله په درجه رچا کې ده موصوف او دارستو موصول او صله دا چې میلاو شي صفت برای موصوف چې دواړه تل شي خبر د مبتدا سره د خبر نه جمله اسمیه دې کې به بحث وکم چې دا الحمدلله کومه قضیه ده. نو د دې دارو مدار په دی الف لام وبه که الحمدو کې الف لام چرته جنسی کو منګه نو بیا به دا قضیه تبعیه شي ځکه جنس کی اشاره نفسی طبیعت دی
نداب قضیه طبعیه لك الانسان نوع او که الف لام پکې د استغراق د پارشي الف لام پکې د استغراق د پارشي نو دا بیا قضیه موجبه کلیه شي محصوره بشي لکه کل انسان حیوان او کدا الف لام د چا د پارشي د عهد د پارشي نو دا بیا قضیه شخصیه شي لکه زید قائم نو معنا بيداوي الحمد اغا خاص حمد الحمد اغا خاص حمد الله چې تا د ځان د پاره کړل اغا مختص ته تعالی نو دا بلام العهد او معهود بپکې هغه امر شي معهود بپکې هغه ثنا صفت شي چې الله د ځان خپل د ځان کړل لا احصي ثنا انت کما اسنیت علی نفسک څنګه چې تا خپل ذات کړی الحمدلله مولانا یو خبره بزین کې ساتي چې یو استحقاق ذاتی دی یو استحقاق وصفی دی استحقاق ذاتی معنا داوی چې انت کې وصف داخل نه څنګه دا ذات مستحق د ثنا دی د دې په وجه چې دا کار کړل نو انت کې وصف داخلي نو دې ته استحقاق وصفي وي الله سبحانه و تعالی مستحق د حمد په استحقاق ذاتی سره په استحقاق چا سره یعنی انت کې دا معنا نه چې دا کار کړل ځکه مستحق دا حمد دی د بلې وجه په وجه نه دا څنګه ده انت وصف داخل نه الله مستحق د وصف ته صفت ته په اعتبار د استحقاق ذاتی وصفي دوار سره او په خلاف د چانه د مخلوق نه شای که مستحق د ثنا ګرځي په اعتبار د استحقاق وصفي ګرځي بس لکه والصلاه علی نبیه محمد و صلات دی په نبی چې محمد دی صلات دی په رسول چې محمد دی نو الته د نبی او د رسول ذکر وړاندې لکېږي مطلب دا دی چې د مستحق د صلات په دی وجه دی چې د نبی دی او رسول دی دا وصف داخل دی خسره نزدک دا محمدین ته کې رستو اپ بیان یا بدل دا سے مستعملی کې په خطبو کې او الله تعالی په دې کې الحمدلله نو الله مستحق دی د حمد په استحقاق ذاتی سره او صفتی سره خو ذاتی سره او بخلاف ته نورونه چای که مستحق د وصف صفت ګرځي نو په استحقاق صفتی او وصفی سره ګرځي ذاتی سره نه چا سره نه جاوایم کا پوښ په الحمدلله الذي نزل الفرقان هغه ذات چې نازل کړي دی فرقان نو نزل الفرقان ته عادل ته کې علامه موصوف هغه ذکر کړي دی نزل الفرقان چې شی نازل کړي دی فرقان مبارکه نازل کړي دی دا مولانا نزل الفرقان نزل ينزل تنزيلا قرآن بارک کے انزلم ذکر کی گیا اور نزلم ذکر کی اول نزول ویستا
نو نزول ویلے کیږي حرکت تا من الاعلى الى الاسفل دبر نخکت حرکت تا سویلے کیږي نزول ویلے کیږي. دا نزول دو سیزونو کے راضی، بعض سیزونا متحیز بالذاتی او اغیت جواہر ہوئی، او یو غیر متحیز بالذاتی اغیت سوئی اعراض، یو تی یو ستا سپینوالے تا متحیز بالذاتی اسپینوالے دے متحیز بالاعراض دے. بیا چکم اعراض دی نو هغه بعض مشاهد دي لکه تورواله سپینواله خړواله او بعض غیر مشاهد دي لکه علم ایمان وغیرہ دا بچا. نو دا حرکت د برنه کتا دا چې کوم چیزونه اجسام دي متحیز بالذات دي هغه کې حقیقتا راضي اصالتا راضي هي کې سره راضي، او کوم چیزونه چې سړي اعراض دي بیا مشاهدی او که غیر مشاهدی نو پاره کې چې حرکت راځي نو هغه اصالتا نبی بلکې سی شی تبعا. نو قران کریم چې د بار نه کتر راغله نو دا خو متحیز بالذات نه لکنه، ځکه دا قران خو د قبیله دا اجسام او جواهر نه لکنه، نو دا په واسطه د حامل سره راغله، د حامل وحی سره، حامل چې هغه څوک دی جبرئیل. نو پدې کې دا حرکت من الاعلى الى الاسفل هغه اصالتن دې کتبان دې تبعان دې اصالتن دې کتبان تبعان دې. بیا دا نزول کله تعبیر په انزل سره کیږي او کله تعبیر په نزل سره کیږي. انزله کې دفعتن واحدتن یوکاری، انزله کې دفعتن واحدتن وی، او نزله کې تدریجن تدریجن بدما دما. قرآن د پاره کله لفظ ته انزله مستعملیږي او کله ورله لفظ ده نزله مستعملیږي. خود دلته بالخصوص نزلت کے ذکر شو، اشارہ ندی خبر تا چی دا قرآن کریم چی پا دم دم نازل شوه دے نو دا دا اللہ دا حق نلوی نعمت تے چی پا یو زر نازل شوه دے، دا غین موچت نعمت. او بلدارا ای وجه سره چې دا په یو ځل چې راغلی خو مونږ ته خو نه دی راغلی، اسماني دنیا ته راغلی او مونږ ته څه پیدا اوچتوله، مونږ خو تیاله پیدا اوچته کړله چې مونږ ته راته، او مونږ ته انزله دی که مونږ ته نزله دی نزله دی. نو ځکه الحمدلله الذي نزل الفرقان على عبده په خپل بنده باندې. ګوره دا عبد لفظ ذکر شو، رسولنا علماء ویدی کے فرق دے. ذکر رسالت من جانب الحق الى جانب الخلق، یعنی منتہائی خلقی، او عبدیت کی تگی من الخلق الى الحق. نو پہ اعتبار دا منتہا دا رسالت نا عبدیت اولاد اعتبار دا چا سرا عبدیت اولاد ہے، ذکر عبدیت کے انتہا چاہتے حق تا اور رسالت کی چاہتے خلق تا. نو پہ اعتبار دا منتہا عبدیت دا رسالت نم صحیح چاہتے. دویم دا دیو جنب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبحان الذي اسرا بعبده لفظ کے پدی عبده لفظ بانے بائی تحدیث بن نعمت کے بائے دا خبر کولا چې زړه الله عبد په دې ډېر زیات خوشاله ام چې مان الله تعبیر 50 سره کړل پاک سره حالت تینا تعبیروں پا آپ سره شعر دومره لوړ مقام اهم مقام التم تعبیر په هم شعر. دران رسول کریم چې کله معراج تلاړ الله ورته محبوبیت اور رسالت ته وخت کا عبدیت. رسول کریم فرمایا یا اللہ آئین التراب ورب الارباب، زخاورات رب الارباب،
زما عبدیت خوښ دی. الله سبحانه و تعالی فرمایي چې تا کلم دمرا تواضع کړه زب ټول کرامات انسانیت عبدیت کې کېږم ټول کرامات نزکا اعلی عبده ته کې ذکر شو سلورم اعلی عبده ذکر شو زکا دا رسالت و نبوت دا نتیجه دا عبدیتی دا ثمره دا عبدیتی نو عبدیت یو ډیر لوی مقام لري نو زکا نزل الفرقان على عبده دا عبده لفظ ذکر شو او دا رسوله او دا نبیه او نور الفاظ مبارکه ذکر نشو وصلی اللہ تبارک